څلور سو کاله خوشحالي په هندوستان حکومت کړی ده. دنیا ته سړیتوب موږ ښودلی دی. دا تاڼه تحصیل چې دي دا زما د مرکې نه راوتي دي. دا جوډیشری چې ده دا زما د جرګې نه راوتې ده. دا پارلیمنت چې دی دا زما د لوی جرګې نه راوتې دی. تیګه چې ده دا زه دنیا ورته سیز فایر وایي دا دنیا ته ما ښودلی دي. دا ټولانه چې خلک ټول پلازې یادوي دا موټروی باندې چې ټول پلازې جوړه ټولانه د پښتو ټکی دی دا پښتنو راجب ګډ کړی دی. دا چې کوم د این جي اوز کوم سیستم دی دا د پښتنو د اشر د اغستی شوی تصور دی او داسې چې پسې ځو د پښتنو سره د دنیا تهذیب او د دنیا ثقافت او د دنیا تاریخ دی. موږ ټولې دنیا ته سړیتوب ښودلی دی. هغه دا دی چې د دنیا وړمبی ماشین ما ایجاد کړی زما نیکه ایجاد کړی د هغې نوم دی میچل ایم ای سی ایچ ای ن ای میچل. نو دنیا ورته ماشین وایي او موږ ورته میچل وایو او دغسې د جمهوریت بنیادونه زما حجرې او جرګې ایښودي. خلک دې په دې پوه شي چې پښتانه چې دي د دوی ډېرې فراخه سینې دي. دوی په مینه باندې په مینه محبت باندې دوی دوزخ ته هم بوتلی شي خو په قار او غصه او په جګړه جنت ته نه شي بوتلی.